د اختر نوم اغستو سره مسلمانان د خوشحالی او احساس محسوس کوي او بیا د اختر چې ورته د ګوتې پشمار یو څو ورځې پاتې وي نو روزهدار ځان له او کوړمې له اخري تیاریانې شروع کړي. دغه رنګه سوات کې هم د اختر تیاریانې شروع شوي دي. د سوات مرکزي ښار منګوري بازار تر ناوخته پورې خلاص وي او زیاتره خلک ځان ته په آخري ورځو کې بنګړي، پیزارونه او نور شیان اخلي. د منګوري چینه مارکیټ چې د ښځو بازار په نوم یادیږي ورته په سلګونو خلک د اختر سوداګانو ته ورځي. بس ځان ځان لګیا دي ټول ځان شاپنګونه کوي، ډېر خوشحاله دي ټول او موږ ډېر خوشحاله یو. ځان بس پیزارونه اخلو او لګیا یو، بس ګورو چې نور اوسه خوښېږي چې هغه به ځان لوالو. ما ځان سینډل واخیستل، خپل پلار سره راغلم او درې جوړې مې ځان واخیستې، نکریز مې ځان واخیستې. که یو اړخ ته اختر لپاره شیان اغوستونکي خوشحاله دي نو بلخوا دوکاندارانو څلور وړه ګوتې هم په غوړو کې دي. اغوستونکي او خرڅونکي دواړه وایي چې سوات کې امن دی او په دغه ډیر خوشحاله دي چې په آزاد مټ بازار ته تک کولی شي. ښه ښکلی ماحول دی، ښه مزیدار د چینی مارکیټ، هر څه برابر دي. بهترین خبر ده چې امن الحمدلله راغلی دی، په هغې نه موږ خوشحاله یو. کار به کیږي، دا خو نن نه سبا بنی، سبا به بلوز بنی، خو بهترین خبر د امن ده چې یاره موږ په امن یو. د سوات مرکزی ښار منګوره کې لوی لوی بازارونه او مارکیټونه تر اختر شپې پورې خلاص وي او په زرګونو خلک ترې د اختر لپاره سوداګانې کوي او دغې امنیت ټینګ ساتلو لپاره پولیس هم ځای په ځای خپله څوکۍ ترسره کوي. د مل د نورو برخو په رنګ په سوات کې هم د اختر لپاره تیاریانې په زور شور سره روانې دي او د منګورې خلک او خوشا خلکو د ناوخته پورې دې بازارونو ته راغلي او ځان له او خپلې کوړمې له د اختر سوداګانې اخلي. د کیمرامین مهر شاه سره نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، منګوره، سوات.